الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم او وخت مو په خیر. نن د شنبه د روان مریض کال د تلې 14 او د 2000 میلادي کال د اکتوبر 15 په سر کې د څو مهمو خبرونو سره ټکی. لغمان کې موټر بم برید. زخمیان نورم کېدای شي زیات شي، ځکه د مستقیم ضربې نه علاوه په غیر مستقیم ډول باندې په کورونو کې د شیشو ماتېدو او د دیوال نیم د راغورځېدو د وجې نه هم ځینې تلفات لرو. دوحه کې له افغان مرکچیانو سره د ولسمشر لیدنه. گسترش روابط میان دو کشور، مسائل مربوط به صلح و ثبات افغانستان بحثای خواهد بود که در جریان سفر مطرح خواهد شد. د ملکی تلفات و پاکلا د بشر حقونو کمیسون تازه رپورت. د آذربایجان او ارمنستان ترمنځ د جګړې دوام. او بلکې د وچو میوو په تولیداتو کې زیاتوالی. دا خبری پروگرام په هماهاله توګه آریانانیوز او ټولنیزو شبکو کې ګورئ. زه زمریالی عباسین یم. د لغمان پر والی په موټر بم برید کې 8 کسان وژل شوي، 8 نور ټپیان دي. په وژل شوي کې 4 د والی ساتونکي دي. د دې برید ډېر قربانیان ملکي وګړي او د ښوونځیو زده کوونکي دي. رحمت الله یارمل له نورو جزئیات سره. د لغمان والی رحمت الله یارمل د ورځې پر 10 بجو له میلمستون څخه د دفتر په لوري روان و چې د سلطان غازی بابا د ښارګوټي په دخولي دروازه کې له مرمۍ ضد موټر سره یو ځانمرګي له چاودېدونکو توکو ډک موټر ووهلو. ویاندې وایي والی له برید روغ رمټ ووت، خو بریدګر 8 تنه ووژل او 8 ټپیان کړل. سلطان غازی بابا ښارګوټي دخولي دروازې ته څیرمه یې په موټریس کاروان د هیواد د دښمنانو لخوا نه موټر بم چاودنه شوي. لومړني معلومات دا دي چې تر اوسه پورې محترلام ولایتي روغتون ته شاوخوا 8 کسان انتقال شوي دي. چاودنه ډېره زورور وه. د لغمان د عامې روغتیا رئیس وایي د پیښې له ځای څخه 8 مړي او 8 ټپیان روغتونونو ته وړل شوي. په مړو کې 4 د والی ساتونکي او په ټپیانو کې هم 4 د والی ساتونکي دي. زخمیان نورم کېدای شي زیات شي، ځکه د مستقیم ضربې نه علاوه په غیر مستقیم ډول باندې په کورونو کې د شیشو ماتېدو او د دیوال نیم د راغورځېدو د وجې نه هم ځینې تلفات لرو د زخمیانو شکل زیات نه. په برید کې د ښوونځیو هغه زده کوونکي هم ټپیان شوي چې د برید پر مهال له سیمې تېرېدل. هغه ځوانان هم خوږ شوي چې د خپلو وړو بچیو د خېټې مړولو لپاره یې په ښار کې ریکشې چلولې. ډېر قربانیان ملکیان دي. زه رکشه وانم په لاره روان وم، چاودنه وشوه د رکشه زم پکې جوړ به مو رکشه مې زیانمن شو له منځه لاړم. دلته ما اولې کوم کار کوو د ماشومانو ما ته ټول د واړو ګاډو چا باکاري کوم یو په څو بل پاتې زما له ځکه ښکته لاړم د اډې خواته تر اوسه د دې برید مسؤلیت کومې وسله والې ډلې پر غاړه نه دی اخیستی، خو حکومتي مسؤلین د مسؤلیت ګوته طالب جنګیالیو ته نیسي او وایي طالبانو د دې لپاره بریدونو ته زور ورکړی چې په قطر کې د سولې په روانو خبرو کې د میز پر سر ډېر امتیازات ترلاسه کړي. د ویلو ده چې په دې وروستیو کې په لغمان کې د وسلوالو طالبانو بریدونه زیات شوي او حکومت په غبرګون کې د والي تر مشرۍ لاندې پراخ نظامي عملیات پیل کړي. قطر ته په رسیدو ولسمشر غني د افغانستان د اسلامي جمهوریت له مرکچي پلاوي سره لیدلی دي. په دې لیدنه کې مرکچي پلاوي د سولې خبرو په تړاو ولسمشر ته رپورټ ورکړ. بلخوا ولسمشر دوحې ته له سفر مخکې د کویټ د امیر فاتحې په مراسمو کې د ګډون لپاره دغه هېواد ته سفر وکړ او هلته یې له کویټي چارواکو سره لیدلی. په ورته حالت کې ټاکل شوې ده چې ولسمشر غني له قطري چارواکو سره په هغې کې د دغه هېواد لومړی وزیر او دغه راز امیر هم شامل دي.
ولسمشر غنی په دوه ورځنی سفر د کویټ د امیر د فاتحې په مراسمو کې ګډون وکړ او وروسته نوموړی دوهې ته ولاړ. په وای ډګر کې د افغانستان د اسلامي جمهوریت ملکچی پلاوي ورته ارکلای وبای. امروز و فردا با مقامات ارشد کشور قطر ملاقات خواهیم کرد راجع به گسترش روابط میان دو کشور، مسائل مربوط به صلح و ثبات افغانستان بحث‌های خواهد بود که در جریان سفر مطرح خواهد شد. د شیراتون په هوټل کې لتم کېدو وروسته د افغانستان د اسلامي جمهوریت مرکزی پلاوی سره نوموړي کتلی دي. د مرکزی پلاوی یو غړی وای چې دا سفر د سولې د خبرو سره مخامخ تړاو نه لري. د ډېر اړینه ده چې په افغانستان کې سفر د منطقې د اجماع پورې هم ډېر اړین دا سفر مستقیما دغه مذاکراتو سره مرتبط نه ده. د دې لپاره چې دغه تر هغه ځایه پورې چې زه پکې خبر یم، دا به چې رئیس صاحب ته بلنلیک وختي تللی و. د ولسمشر د سفر په اجنډا کې راغلي هغه دوحه کې د قطر له امیر او لومړي وزیر د افغانستان سولې لپاره د امریکا له ځانګړي استازي زلبي خلیزاد د نړیوالو ځواکونو له لوی قومندان او د افغانستان د اسلامي جمهوریت د مرکزي پلاوي سره خبرې اترې کوي. د ولسمشر لومړی مرستیال امرالله صالح، د ملي امنیت سلاحکار حمدالله محب، د بهرنیو چارو وزارت چارسنبالی او ځینې نور جګپړي حکومتي چارواکي له ولسمشر سره د سفر کې ملګري دي. او ټاکل شوی ولسمشر د دغه سفر په ترڅ کې د افغانستان د سولې لپاره د امریکا له ځانګړي استازي زلمی خلیلزاد سره هم د افغان سولې او بین الافغاني مذاکراتو پر څرنګوالي خبرې اترې وکړي. دا خبر غبرګونونه هم له ځانه سره لري. ځینې لوري باور لري چې دا سفر د سولې خبرو د چټکتیا لپاره ترسره کیږي، خو د ملي پخلاینې عالي شورا مرستیال وایي د سولې مذاکراتو کې اصلي پریکړه دوی کوي او مهمې پریکړې له ولسمشر سره مشوره کیږي. له یوې خوا چې د طالبانو او د افغانستان اسلامي جمهوریت د ملکچیانو اختلافي موارد حل شوي نه دي، بلکې ولسمشر غني او نور ملاتړي هیوادونو استازي دوهې ته رسېدلي چې د سولې بهیر په وړاندې دا تازه بندونه مات شي. ستراتیژي کې پیش برده میشه چې از جانب طالبا و امریکایا کدام تغییر بسیار جدی را به میان نخواهد آورد که دولت قطر تعویض بکنه امریکا را به دولت افغانستان. باورم ایست که دسپاچگی کابل در مذاکرات نشان میده ور خطای مقامات در کابل نشان میده. فکر میکنم که گامهایی به خاطر نزدیک ساختن دیدگاه ها و به خاطر شکستن بنبست هایی که وجود دارم دیدل کیږي چې د سفر کې د ارګ او سپیدار ترمن د سولې خبرو د مدیریت په څرنګوالي نظریات وشلید دي. طرف ها تلاش کنه که اعمال صلاحات های نادرست مخالف اصول توافق شده از قبل داشته باشه این مشکل ساز، ولی مشکل ساز است. بلخوا د سولې بهیر د ملاتړو او د افغانستان د شریکانو لخوا د سولې خبرو کې د اختلافي مواردو ال ادسې پیل شوي دي. تازه د افغانستان لپاره د جرمني ځانګړي استازي له طالب پلاوي سره دوحه کې کتلي دي. خو د نړۍ معمول دی، یو څوک چاته مشوره ورکوي، یو چا سره د یو کار په رابطه باندې یو نظر وي، نو هغه خپله د مغه نظر او د مشورې په چوکاټ کې وي. په چارو کې مداخلت کول تحمیلي شان دا به نه وي. دا په داسې حال کې ده چې دولت مرکچیان او د طالبانو پلاوي د خپلې لیدنې په لومړۍ ورځ پرېکړه کړې وه چې دریم لوری د اسانتیاو برابرونکي په توګه حضور پیدا نه کړي، خو اوس چې د خبرو له پیل څه باندې درې اونۍ تېرېږي لا هم دواړو خواوو د مذاکراتو د اجنډا په کړندارې اوکړه نه ده کړې. د 2020 کال شپږ لومړیو میاشتو کې 915 ملکیان په هدفي وژنو کې د رپورټونو په حواله وژل شوي دي. د بشر حقونو خپلواک کمیسون په دې رپورټ کې وایي په دې موده کې له 2000 زیاتو ملکي وګړو ته مرګ ژوبلا اوښتی چې 1.5% یې هدفي وژنو کې وژل شوي دي. په دې رپورټ کې ویل شوي چې کندهار کې 122 ملکیان له منځه تللي او دا تر ټولو ستر رقم دی. د بشری حقونو خپلواک کمیسون وایي چې د امریکا او طالبانو ترمنځ دوحه کې د سولې هوکړې لیک تر لاسلیک وروسته 2015 ملکي وګړي بېلابېل بریدونو کې وژل شوي او یا ټپیان دي. له دې ډلې 1.5% هدفي وژنې دي. د بشري حقونو خپلواک کمیسون موندنې ښیي چې شپږو لومړنیو میاشتو کې 915 ملکیان وژل شوي، قربان شوي او یا هدفي په نښه شوي. تاکتیک نظامی هدفمند و سیستماتیک یکی از خونبارترین نوع حمله است یا یکی از خونبارترین نوع ترور است که با تاسف سبب شده که افراد غیر نظامی و افراد ملکی قربانی شوند. د بشری حقونو خپلواک کمیسون دا ټینګار کوي چې کندهار کې 122 ملکیان په هدفي وژنو کې وژل شوي او دا بیا نور ټپیان دي چې زیاتره هدفي وژنې دي. روحان مریضان شوي دي په دې خاطر باندې د ورځې دوه درې خورو کې وروستیو کې
په لوی شهرونو کې غلچکې بریدونه دي او هدفي وژنې زیاته سوي دي. حکومت په دې کې ډېر پاتې راغلی دی. کورنۍ چارو وزارت طالبان د هدفي وژنو عمل یادوي. از سر ترورهای هدفمند صدها تن از امتنای ملکی ما به شهادت رسیدن و اینها هر روز خشونت ها را افزایش میدن. کارپوهان په دې باور دي چې د جګړې د مخنیوي لپاره باید د جګړې خواوې وغندل شي. خو د سولې په درشل کې لوی لارې له لوړ امنیتي ګواښ سره مخامخ دي. خلک وایي وروستیو میاشتو کې د هیواد لویو لارو کې طالبان تلاشي کوي. سمې جهش دغو ناامن لویو لارو ته ورغلی په پایله کې دا رپورټ چمتو کړی ستاسو مخې ته ږدو. د سولې خبرو په درشل کې د هیواد اکثرو سیمو کې جګړو زور اخیستی، لکه چې لوی لارې له لوړ امنیتي ګواښ سره مخامخ دي. په شمال کې د بغلان، لدوشي، د هنی غوري، چشمې شیر، د بخ چاربولک، د جورجان اقچه او د شبرغان سره په لوی لار او شبرغان میمنې لارې دي چې جګړو پکې کیږي او دې سیمو کې وروستۍ اونۍ کې جګړو زور اخیستی. 24-25 ولایت افغانستان جنگ ها فوق العاده شدید شده. په شمال ختیځ بغلان کې دوشي، زوړ بغلان، چهارشنبه تپه، د کندوز بغلان لوی لار کې جری خشک، چرخ آب، انګورباغ او علی آباد هغه ساحې دي چې طالبان پکې پراخ حضور لري او ناامن دي. جنگ شدت یافته دی شو روز، به خصوص وقتی که گفتگوهای سل جریان داره باید ما شاهد آتش بس می بودیم نه شاهد جنگ. د هیواد په ختیځ او د لوګر، پکتیا په لوی لار کې د سرخ، برکی برک او محمد اغې ولسوالۍ ناامن دي. دا راست د پکتیا پکتیکا لوی لار کې د زرمت، جانیخیلو، ځاځي اریوب او د پکتیا غزنی لوی لار کې د زرمت، خیرکوټ او برمل ولسوالۍ ناامن دي چې خلکو ته سرخوږی جوړونکي شوي دي. ډېرې داسې نورې سیمې هم شته چې د سترو کوچنیو ښارونو په مرکزونو کې ناامنه شوي دي. جنگ هم شدت اخیستی ده، خصوصا په هغه سیمو کې چې د مخکینه نامنی و کمونګه وګورو، په پکتیا، لوګر، غزنی، وردګ او همداسې نن په لغمان کې مونږ د دې یو بدې پیښې شاهدان و. د هیواد په سویل لویدیځ کې د غزنی، زابل لوی لار، زابل کندهار او کندهار هلمند لارې او دا راز له فرات تر هرات سیمې، د غور زیاتر سیمې نامنی وي او وروستۍ اونۍ کې د 314 او سختو نښتو لیدونکي وي. عمومي شهره مطلقاً د فعالیت څخه بلیدلې ده. امنیتي بنسټونه هم وایي زیاتره ولایتونه د نښتو لیدونکي دي. تقریباً 20 ولایت درگیری ها میان نیروهای امنیتي او دفاعي افغانستان در هر 24 ساعت صورت میگیره. تر څنګ کابل کې هم ناامنی ډېره ده او حتی د خارسندو کې طالبان پراخ حضور لري او په بریدونو کې لاس پورې کوي. د ملي مصالحې عالي شورا رئیس ډاکټر عبدالله وایي باید د سولې په خبرو اترو کې وخت ضایع نه شي. عبدالله له یو پاکستاني ټلویزیون سره خبرو کې یو ځل بیا ټینګار کړی چې پاکستان او افغانستان باید تیر هیر کړي او د سولې لپاره ګډ کار وکړي. د ملي پخلاینې عالي شورا رئیس له پاکستانی ټلویزیونی چینل سره خبرو کې د دوهې د خبرو اوږدېدل یو عادي خبر ګڼي او وایي په کار نه ده چې دې خبرو کې وخت ضایع شي. څوک چې له جګړو ګټه اخلي غواړي دا بهیر مخ ته ولاړ نه شي. موږ دنده لرو چې دې ډلو ته اجازه ورنکړو چې دا فرصت د افغانستان له خلکو واخلي. خو زه د افغانستان ګاونډی د سیمې او نړۍ کوم هیواد نه وینم چې وغواړي دا بهیر تخریب کړي. د ملي پخلاینې عالي شورا رئیس وایي د سولې بهیر په وړاندې ډېرې ننګونې شته چې باید له منځه ولاړ شي، خو د پاکستان مرستې او همکاري د دې ازموینې له بریا لپاره بنسټیز ده. زه د نن پاکستان چې څه مې اورېدلی وو په یوې مثبتې عقیدې پیدا کړل. زه په تورونو کې نه تابېږم. زموږ په اړیکو کې ننګونې وې، خو د پرمختګ لار څه ده؟ په تېرو نښلېدل یا له یو بل سره کار کول، څه چې د ټولو په ګټه وي. د عبدالله ډاډ دا دی چې د سولې له هوکړې وروسته افغانستان د ټي ټي پي ال احرار، داعش او یا بلې ترهګرې ډلې ته خوندي ځای نه وي چې سیمه او نړۍ بیا ترې وګواښل شي. نوموړي په عین حال کې خبرداری ورکوي چې هیڅ ډله نشي کولی د امتیاز اخیستو لپاره زور وکاروي. زما اله دا ده چې له تېرو مو زده کړي وي او کوم ناوړه پوهاوی مو چې تېرو کې ترسره کړی ترسره نه کړو. نن هر څوک چې د تېرو ناوړه پوهاوی ترسره کړي او که ګمان کوي چې کولی شي د نن ورځې له حالاتو امتیاز ترلاسه کړي او په دې فکر کې وي چې سبا په یو ښه موقعیت کې وي، داسې به ونه شي. ټاکل شوی چې ښاغلی عبدالله اتو نورو هیوادونو ته هم د سیاسي اجماع پیاوړتیا لپاره سفر وکړي او نږدې سفر به یې هند ته وي.
د سرشمیرنې او معلوماتو ملي ادارې د برېښنایي تذکرو په فورمو کې فارسی د بهرنیو ژبو په کتار کې راوستي چې بېلابېل غبرګونونه یې راپارولي دي. د ولسي جرګې غړي وایي د دې کار عاملان باید په سزا ورسیږي. په همدې حال کې د ولسي جرګې رئیس د سرشمیرنې او معلوماتو ملي ادارې رئیس ولسي جرګې ته د ځواب ویلو لپاره ورغوښتي وو. د سرشمیرنې او معلوماتو ملي ادارې د برېښنایي تذکرو په فورمو کې فارسي د بهرنیو ژبو په کتار کې راوستې وه چې پراخ غبرګونونه یې پارولي دي. په همدې حال کې د ولسي جرګې ځینې غړي دا ګام د اساسي قانون خلاف بولي او وایي باید د عدلي او قضایي بنسټونو لخوا وڅېړل شي. اگر دامن زدن به این مسائل از دید شخصی و یا اشخاص نشأت کرده باشد، خوب است که به قانون مراجعه شود و به جرم نفاق اندازی به دادگاه معرفی شود. آگاهی که ما داریم احصایه مرکزی نه تنها فارسی را بلکه زبان امپراتورای ترک را، یعنی زبانهای ازبکی و ترکمنی را که افتخارات تاریخی را به افغانستان بیشتر از هر قوم بخشیده نیز زبان خارجی خوانده. په همدې حال کې د ولسي جرګې رئیس وایي د سرشمیرنې او معلوماتو ملي اداره باید ولسي جرګې ته حاضر شي او استازو ته د خپلې کړنلارې په تړاو معلومات ورکړي. به ارتباط جنجال توزیع تذکرې الکترونیکی، ما دیروز در کمیته رؤسا تصویب کردیم که روز دوشنبه آینده رئیس اداره احصایه مرکزی به مجلس عمومی فرا خوانده شده و از عمل کردش به مجلس پاسخ خواهد داد. خود سرشمیرنې او معلوماتو ملي ادارې مخکې ویلي وو چې په بهرنیو ژبو کې د فارسي ژبې لیکل تخنیکي ستونزه وه چې اوس حل شوې ده. راغلاز دا هم څو لنډ بهرني خبرونه. پایلې هم د ارمنستان او آذربایجان ترمنځ له جګړې د ننګرونو قرباغ لانجمنې سیمې پر سر د آذربایجان او ارمنستان ځواکونو پرون سخته جګړه وکړه. د ننګرونو قرباغ پر مرکز او د آذربایجان پر څو ښارونو لا هم د توغندیو او توپونو بریدونه کیږي. د سره صلیب نړیوالې کمیټې پرون د دغو رنډو ګولۍ ویشتلو راپورونه او په ښارونو او د ګڼې ګوڼې ځایونو کې ادعا شوي ناقانونه بریدونه او چاودنې وغندلې. قرغزستان کې مخالفینو سیاسي ګوندونو اعلان کړی چې د پرونیو پارلماني ټاکنو رسمي پایلې به ونه مني. دا اعلان وروسته تر دې کیږي چې لومړنۍ پایلې ښیي څلور ګوندونه به یې چې درې له حکومت سره نږدې اړیکې لري د 160 کسیزو پارلماني سترې شورا ډېرې څوکې ترلاسه کړي. د مخالفینو ګوندونو پلویان پرون ماښام 8 بجې په پلازمېنه بوشکک کې او شمال لویدیز ښار تلاس کې د رایو مرکزونو له بندېدو سره سم راټول او د دوی په ټکو رایو اچونو کې د شو بې نظمیو په ضد اعتراض وکړ. د امریکا د متحده ایالتونو د ولسمشر دونالد ترامپ د روغتیایي وضعیت په اړه د مثبتو راپورونو له خپرېدو وروسته د جاپان او سویلي کوریا د ونډو بازارونو کې بیې لوړې شوي. پانګوال او د ونډو خاوندان په دغو راپورونو خوشحاله شوي دي. ولسمشر ترامپ چې په کرونا وایرس اخته شوی تیر ماښام له پوځي روغتون د لنډې شېبې لپاره ووت او په یو زغروال موټر کې د خپلو مینهوالو مننه وکړه. هغه زیاته کړه، زه به ښه کېدو یم او زه غواړم چې د هر یو مننه وکړم. لومړی میرمن میلینا ترامپ هم په ښه کېدو ده. ولسمشر ترامپ له تېرې جمعې د واشنګټن په یوه پوځي روغتون کې دی. هغه پرون په یو ویډیو پیغام کې ویلي وو چې په کووید-19 ناروغۍ تر اخته کېدو وروسته د دې ناروغۍ په اړه په ډېرو شیانو پوهېدلی دی. د خبرونو دوام آریانانیوز کې ګورئ. په افغانستان کې د وچو میوو تولیدات هغه څه دي چې له امله یې په نړیواله کچه شهرت هم ترلاسه کړی دی. په دې هکله خبر وړاندې کوو، خو اوس هم د بیات پاور په هکله رپورټ. د بیات پاور رئیس انجینیر احسان الله بیات جوزجان ولایت ته په سفر کې د حرارتي برېښنا د کارخونې فعالیت ولید. نوموړي د دې کارخونې له کارکوونکو مننه وکړه چې سختو او کورونایي حالاتو کې یې دنده مخته وړي. د کارخونې شاوخوا یو کال مخکې د بیات پاور په پانګونې په جوزجان کې په فعالیت پیل کړی او اوس په فعالیت سره د جوزجان، سرپل او فاریاب ولایتونو کې خلک له برېښنا برخمن شوي دي.
د بلخ د کرنې ریاست وایي د بادام او نور وچو میوو حاصل زیات شوی، خو د بلخ د سوداګرۍ او صنایعو خونه بیا وایي کووید 19 ناروغي په صادراتو 15% منفي اغیز کړی. پلورونکي بیا وایي د دوی توکي د پلور بازار نه لري. دا هغه غوښتنه او شکایت دی چې د افغانستان په ټولو برخو کې سوداګر، پانګوال او بزګر او دغه راست په تولیداتي برخه کې نور فعالان لري. افغانستان کې هر کال سلګونه زره ټونه وچه میوه تولیدیږي چې زیاتره نورې نړۍ ته صادرېږي. بلخ، هرات، کندهار او کابل د وچو میوو لوی تولیدونکي ولایتونه دي. په وروستیو کې په بلخ کې ځینو سوداګر هڅه کړې چې وچه میوه د نړیوال بازار معیارونو ته په پام سره برابره کړي، خو وایي کرونا یې کاروبار زیانمن کړی دی. در حدود 30-35% صادرات ما صدمه دیده در بخش های مختلف، در بخش قالین، میوه خوش، نباتات تیبی. د وچو میوه ځینې پلورونکي د بازار نشتون لوی ستونزه بولي. یعنی به بازاری فقط می همجه روز گم میکنیم، بیگاه خانه میریم، بس خلاص. والا اگر وضعیت به این قسم باشه مردم بسیار گفته اگر در مردم قلب توانایی نمانده. ځینې دکانداران وای د کرونا وایرس تر څنګ د سولې مبهمې خبرې هم د دوی کار اغیزمن کړی. یک شرایط پیش آمده که هیچ فردای خودمان نمیفهمیم که چی میشه. دیگه تقریبا یک سال زیاتر است که مسئله سول است، هیچ نتیجه نمیده. افغان صادراتو کې وچې میوې، غالۍ، طبي بوټي، د حیواناتو پوستکي، قیمتي او نیمه قیمتي ډبرې او نور راځي چې د بیلابیل بندرونو هوایي دهلیزونو له لارې صادرېږي. اوس هم د افغانیو پر وړاندې د یو شمېر بهرنیو پیسو بایې. یو امریکایي ډالر 6 افغانۍ 80 پوله، یو یورو 9 افغانۍ 10 پوله، د اماراتو یو درهم 40 افغانۍ 80 پوله. زر ایرانی تومان 2 افغانۍ 15 اتیا پوله، زر پاکستانی کلدارې 4 افغانۍ، او زر هندۍ کلدارې 1040 افغانۍ. خلاص دا هم څو سپورتي خبرونه. د هیواد په کچه پلازمینه کابل کې د سوک وهنې ملي سیالۍ پای ته ورسېدې. په دې سیالیو کې 40 غوره سوک وهونکي د افغانستان ملي لوبډلې ته په دریو عمري کټګوریو ځوانان، نوي ځوانان او لویانو کې وبلل شو چې 10 بیلابیل وزني کټګورۍ په ځان کې رانغاړي. په دې سیالیو کې 123 ورزشکارانو له پلازمینې کابل د بیلابیلو کلبونو په استازیتوب برخه اخیستې وه، او د 4 ورځو لپاره یې د یو بل پر وړاندې سیالۍ وکړې. د آریانا اف سی د فوټبال لوبډله وتوانېده چې د سویډن د دریم لیګ په ترڅ کې پرمختګ وکړي. آریانا اف سی د دې سیالیو په وروستۍ برخه کې چې د سویدن د فوټبال د څلورم د ستې لیګ په سیالیو کې لوبېده، په یوې حساسه لوبه کې وتوانېده چې د اویس عزیزي او نورالله امیري په مټ د کوزوفا لوبډلې ته ماتې ورکړي او راتلونکو پړاوونو ته پرمختګ وکړي. د آریانا لوبډله چې مدیریت یې د افغانستان هغه وګړي کوي چې په سویډن کې میشت دي، او دغه راز په تشکیل کې هم افغان ورزشکاران ګډون لري، لوګدې مودې راهیسې په سویډن کې د یوې پیژندل شوې لوبډلې په توګه ځلېدلې. اوس هم د هوا د حالاتو اټکل. لنډه دماغلو بیرته راګرځو.